أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 269. يؤتي الحكمة يؤتي وركوي الحكمة بوها. نو مولانا سرفراز سيب لكلي دي چد حكمتنا مطلب ها علم دي چغن نافعي يعني اغب عمل كي عمرش. او مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ تفہیم القرآن کی لکھی دی چې د دل تکی د حکمت نه مطلب هغه بصیرت ته چې انسان په د شیطان د لارې نه بچ شي او د رحمان په لار باندې روان شي. د دین مخکې د صدقې د خرج کول ذکر وشو، نو کوم انسان ته چې دا حکمت او بصیرت حاصل شو دے با خالص للہ فی اللہ دا خپل آخرت اکاؤنٹ دا پارا دا پیسے ٹکی خرچ کی. او کم انسان تا چی دا بصیرت او دا حکمت ندے خاصل، نو دے با خام خا دا نمود و نمائش او دا ووٹ او نوٹ او دا پارٹی او اٹے دا پار جکم دے دا خپل مال خرچ کی. یؤتی الحکمتا ورکوی پوہا مجشا چاہتا چو غالی، اللہ چاہتا چو غالی نعات حکمت ورکوی. ومن يؤت الحكمه او چاته چې ورکړي شي حکمت فقط بشکا اوتیا ورکړي شو خیرن کثیرا هغه ته ډیر لوی خیر، الله دې موږ ټول ته حکمت راکړي. وما يذكر او نصيحت نه قبلوي الا مگر اولو الالباب د عقل خلق د عقل خوندان خلق نصيحت اخلي چا کې حقيقي عقل ني نه نصیحت نشی. دا ذکر دے نصیحت دے دا قرآن. وما حغسو انفقتم چور کوی تاسو خرچ کوی تاسو خیرات کوی تاسو من نفقتن لس خیراتنا او نظرتم یا امن تاسو سنظر من نظرن سنظر ہر غس خیرات چی تاسو کوی یا ہر سو منخت چی تاسو کوی. نظر دے تویلی شی چستایو جائز کار دے کتوے دا کار زما اوشی نو زیت سپوز زبایو دیکھ پخوم دیتا نظر بھی نداو بیا پورا کے پکار دارے جی سڑے نظر نگواری بس اسے ار ٹیم خیرات و صدقے کواو کا جو کار دے پورا شنو نورم صدقاو کا زکر چیدے نظر کی بیا لگی مسئلی ڈیر دی. مثلا تا دیکھ منل دینا دا دیکھ با حاغ خلق خوری چی چا باندے زکاة کی گی کم انسان من زکاة نکی گیا با دا نظر دا مال نخوری. فإن الله نو بشک الله يعلمه پوه دے پاہغی. وما او نشت للظالمین دا ظالمانو دا پارا من انصار سوک مددگار. ان تبدو صدقات ان تبدو کچر تاسو پخکارا ورکوے الصدقات خیرات فنعم ما هي نهاغم خخبر دا. وان تخفوها او کچر تاسو حغا پٹوے و تؤتوها او ورکوے الفقراء فقیرانو تا فهوانو هاگا خیر لکم غور دستاسو دا پارا. ویکفر او لر بکلی عنکم ستاسونا من سیئاتکم باز گناون ستاسو. کتاسو خپل صدقی خکارا ورکوی نو دا هم خبر دا، او کپٹ پا پردہ کی فقیرانو لورکوی نو دا لابخ تر دا، او اللہ بستاسو دیر زنی گناہوں نے معاف کی. نو بس اصول داری چی دا فرائض چی کم دی دا پخکارا پکار دی، دا نوافل دا لک پٹ پکار دی. نو فرضی عبادت پکار دی چی خکاروشی، او نفلی عبادت پکار دی چی پٹوشی. یا نفلی عبادت تخکارا ورکے خو دا پار دی چی پلان کی کستا ترغیب ملوشی ندام ٹکتا اللہ پنیتونو. واللہ اللہ بما تعملون حاغا چی تاسو سکوے خبیر خو خبردار دے، ستاسو دا عملون ناو ستاسو دا نیتون نا اللہ خبردار دے. کتیخ پٹم کے خو نیت تے سدے، او کتیخ کارم کے نو نیت تے سدے. کتا پٹا سدہ کور کے نو ستا پا نیت اللہ خبردار دے، او کتیخ کارا سدہ کور کے نو ستا پا نیت اللہ خبردار دے. لائی سنیشتا دے علی کا ستا پا زیما خدا ہم دہاغی پلارا راوستل یعنی حقیقت ہدایت ورکول، ولیکن لیکن اللہ اللہ یهدی ہدایت کوی من یشا چاہتا چو غوری. خلکو تا دا ہدایت ورکول زیما پتا نشتا ہے پیغمبرا،
بلکې الله چې چاته وغواړي هغه ته به هدایت ورکړي. وما تنفقو او څه چې ورکوئ تاسو من خیر د مال نه فلانفسکم هغه هم تاسو د ځان دپاره ورکوئ. وما تنفقو او څه چې خرچ کوئ تاسو الا مگر ابتغاء د غوښتلو دپاره وجه الله د الله رضا. وما تنفقو او څه چې ستاسو خرچ کوئ من خیر د مال نه یوفا پوره به درکړی شي الیکم تاسو ته و انتم او په تاسو باندې لا تظلمون ظلم به نشي کولی په تاسو باندې به ظلم ونه کړی شي. ځکه خو ګوره تاسو وی چې کم تن وما تنفقو من خیر فلانفسکم تاسو چې هر څه خیرات کوئ نو د خپلې ښېګڼې دپاره کوئ نو دا ښېګڼه څه ده من خیر یوفا الیکم و انتم لا تظلمون کم خرچ چې تاسو کوئ نو ستاسو خیرات چې کم شوی دی هغه په دنیا کې تاسو کم کړی دی په آخرت کې به تاسو ته پوره پوره در واپس کړی شي او په تاسو به ظلم نشي کولی. للفقراء دا خیراتونه د هغه فقیرانو لپاره خاص کړ دي الذین کم خلق چې احصرو بند کړی شوي دي فی سبیل الله په لار د الله کې د الله په لار کې راګیر دي د دعوت او تبلیغ کار کې د دین خدمت کې او نور د کسب موقع ته نه ملاویږي. نو ته خو ګومان کې چې دې سوال نه کینې دا مالداران دي خو الان کې ته هغې په نښو باندې پیژندلی شي دغه خلک نو دا خلک مستحق دی چې دې باندې ته خرچه وکړي. لا یستطیعون طاقت نه لري دوربند د سفر کولو فی الارض په ځمکه کې یحسبهم ګومان کوي په هغې باندې الجاهلو ناواقفه اغنیا د مالدارۍ من التعفف د سوال نه د بچ کېدو په وجه یعنی هغې سوال نه کی او د الله په لار کې سفر هم نشي کولی چې روزي ځان له وګټي تګ را تګ نه هم چې کم دی کاروبار وغیره نه کی نو دا خلک سوال هم نه کی او ته وایې دا مالدار دي نو تعرفهم ته پیژندې شي هغې بسیما هم د هغې د مخونو نه نو ته د دې د بشرې نه د صورت نه د لایف سټایل نه اصلي حال معلومولی شي. لا یسألون هغې سوال نه کوي ناسا د خلکو نه الحافه په انختلو سره یعنی خلکو سره انخلي نه چې شبر الله کا. وما تنفقو او څه چې ورکوئ تاسو من خیر د مال نه فإن الله بشک الله به په هغې باندې علیم پوهه دی. الله تعالی دې ماته تاسو ته په ایمان کولو توفیق راکړي. الله تعالی دې زما تاسو کوتاهۍ معاف کړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.